جی هغه زما جوړه رښتیا زما له پټه خو بلی نه ما دین رشکار خلک سره ولید تو سما سره ستاسو دا ماما دی کے نادم پٹول دنیا کے صرف ایک ہی یو پیس دے اونلی وان تو خوچ پیزا کالا نورم دل تا تیر کم کنا خلو کا دا یو و دو روپے برابر یا کم ہے مجھے خدای جاتا بے خکی نزان جوارتا نہیں خکی ما دا با بے بے نا وی پوشوی نا خلو پس روی خیر و که خلایا بکر تو بای یا الله وای آخو لکه چه خلو چه غرمایا وای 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 بلکه تو واس خونم کورو میران نشا پرتا شو غرماش و احلا اینجا مارا یا خطر یا جو سرین ده اس خون خوبم نشلی ده ای خوب نایی و تی آها بلم ناو تر ایت کوری ویران نکی آها ورکه کمال خانه ورکه حالا پاسه کم ورکه حالا شو باشی اها اولی نا وقت را سپایی نینا اها شنو وقت را میر دا نیم اسمان را خطر را حالا حالا شو باشی جویار صبح با ها خواب میلی دا خو پایی دینا خانه دیتا خانه شا غرب پرده کرا تا خوب مام دی دویار کنم خوب سدر خنو ای کوبا لگردوی نور پیسی رو لگا ماردوی خدای چی چند پیخی که میدان دوارتا جو زما خو خو تکا تکو تکا تک وا سنگی تکا تک وا وا آسیا وا نا وز دی خو که سلو رو مواده تا مارا ولی یه لکا سرنگی ها یا لگا تو خو بولا چی سپرگی سپرگی ام دکا خوب ملی دو ام دکا ماوی فضل خبر برین مارا در سبا ناری غمو کچی بیازو کارلا یا جو زو خو پیو دا کیگم جو کچا کیو لگا او دا آغا زیمه بیا خوب شروع کو کم داشت نیمه که پاتی شو او دشا او دشا بچوس دا خو خپل دکان ده کنه غم خو زمون ده پرده مزدور سار وقتی پاسی او نو چه خدای چه تا پیخه که نوزان دوار تا میخه بس که هم بس که کمال یارو خود رو تا میخه میخه میاد دوا میخه پا تندر بانده بوله اه ما خود تو وسی تاری را بسا که گی ها سلورم واده تا خلا چه ماری نه یه نیسم پرکدم یه نه نه بس های گستا به من از سلورم واده تا یه لکه دا یه لکه را بودی نه نه تا پانی واده را بانده ماری گی وکنه یه لکه دا سکرم خوب لی دو مره خلو که یه خوب که ما دل اپرگ دم بلا یه خلو سده یوم داسه گردم او داده ای سلورم و دو خوبو نمیده مورا یه لگا تا تا چی ما ویلی دی چی زمون کلی تراشا نو تو از چا منی خلو چه خبر ها خود خب کردی ده خورو کیا بلا خبر ها کنه مخ بلو کیو عده می روزا کی گیس عده می نمانی راست پر تاکو خلو آیا پوکا تو عجنا تو ناوی لاور که خلو نگذری بی لاور کشو همین مرا دا سپزول خبری که زد نظم آیا تا چای بچر تا بل جاوست بل سایت کلی یعنی که رشتی ها نوروزی میشه تر ٹیکسی خرسه یار یو شیخ را بانده میرا بانا شویده آره رایتوی ما سر ادری اور شا او دیر خطن خبر آکی وابیڑ کیا نو بیو خود دیر آخه خبر آده ویر دروما سان اختا که بیسا ها مو خور دلیش داگا شیخ دیر ساخی سار آئی دای ورزم پیزا کیا خرس دا کور دیر دی او چه خدای چه تا پیخا کنو Thank you.
بچو زما دلاس سڑے شو ما تکو نڑے شوی خواخ پدشم بچو دی کے نادم پٹول دنیا کی صرف ایک کیو پیس دے دی اونلی ون باندی دنا مین شم سنا مدیتا بخ بلند نن رزی دا پارا دی دا گٹ لگا ندا نا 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 دیم سی نینی پپٹ نشی چی چلے قربان ما صاحب فرمائی لی دی سپین خلا بندشی تورا تو تان مخورا چشپیلی وحی پلارا ستوان مخورا قربان دی دنام ہی نشم دی کے نادیم سیف رازا کنا تشریف کی دی گورا بخ بلند بچو دی کے نادیم پٹول دنیا کے صرف ایک یو پیس دے دی اونلی وان بلکل دا خو زمانم کنا رازا کنا سر تو دیشنی کس کی دورش دی دورش نی یعنی توری آوش نی تب دی جیب تا لاس کی او پخی لاس بزما حصہ دا جیب نا رو باسی او مالا بیرا کی ایسا گزبان دی دنامی نشم جس ایسا ایسا با قدری جوسا بودا گزبان دی دنامی نشم ما زما دا لاس سڑیشوی او ما تا خونڑیشوی تاو زمان ترمین زدا فیصلہ شوی دا چی مال غنیمت با بخبلو کی نیموی رو بس شبا گودا ما تنگاو مگینی گینی نو سو گینی نو بی بی جی تا بروین چی تا دی بنگلی آقا کری آقا وقت لارو اس مونگ دوار غلیو یو شیر در تویم پام کو خبرو اوی دو دیو دا وقت شیرو نه براتا نوی بس نه نه شیر خوب از خام خواه مزکا چی ز شیر و نوی منو بیاز ما پا گیده کی درکیگی پلمن خسریو پارا پارا پلمن خسریو پارا پارا خدا کار ده چی تپت زخ کارا خوده دی چری رانا نکری تیار خدا بلکل امین امین کرنا شوا نیو دوار نندارا گورا ما دی خلق لی دلی کنا خوستا غندی من دی لی دلی دخ پلی خود کود که غلا که مزگ خودر تویم کنا چی دی که نادم پا طول دنیا که صرف ایک یو پیس دی دی اونلی وان یو پیس دی خودی خدا پیس دی شکریہ ده تعریف کولو دیرا دیرا مننا بیبی ما تا پیسی بکار دی کمان کمان او زرا تا بکار دی اسا بیزنس کولو بارم بیبی ما دا با بیبی نوی پوشوی نا خلق بسا وی سا بلی ممی براتا وی ممی نا بیبی مام نن سبا دا مام فیشن دے مام براتا وائے خلق با بیا کنی مونگ تا کلیوال ہوئی پور ویلیجر خزا مام خو کمان پیسے رقم کیش سمرا پلا لیو پنزو زرا کمان بے مام پنزو سرا کم دی میرات نو میرات میرے مام سب اخوالا کوشش کم چے وینا وینا ویم دا خلق بسوی خو سبا ویم نو تو زما مطلب دی یو اینی ہو ویا اینی ہو فو گوڑ سیک ویا آئی تیک ویا نن سبا دا فیشن دے نازو کم آن دا پیسے خبرو کم اتو لگیا ہے
نو نازو نازی بوی ماتا خزا راه نازی خو بیبی نرشتیا مام مام اگه پیسی دلتا تاسو پیسی خواری اولتا مو پیپلا زما مطلب انتا ستاسو ڈیڈ نو ماما پاپا وایا پاپا او انتا ستاسو پاپا سو پاپا سو آئی پاپا نازی آ کیسر دی ورطا روان کا اچھ پاپا را لے گلی دی فضول نوی او ماما جی زن دا جامعه غستل فضول خرچی دا فضول خرچی نه دا اتی سر ساده سره دی لگیا بای مارو ولی دستاسو ماما نیشتا ولی نیشتا او دام در تا پتا دا چه دی که نادم پا طول دنیا که صرف ایک کی یو پیس دی دی اونلی وان کمان انکل خوریه نور کارونا پریدا شو بزنس دنیا تراشد شو بزنس شو نشو دا بزنس نا بزنس کمان انکل شو بزنس کسی دی شو بزنس کے نن سبا ہر سشتا رازا یو فلم جوڑو تا گورا چی سکی گی چی دا گرمی گانی پا کی در لوا چو مو دا کڑا کے دار ڈانسو نا زلفی دا زلفانو سارا زلفی زلفی کی گی زلفی زلفی او زلفی را وری گی Tana dana da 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 dana dana da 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 tuku da tuku da tuku da tuku da tuku da tuku da shtak shtak jik shtak ding ding tana dana da Come on uncle dada visyaro visa mana da film so gori gora hora ya ta sa khabari di ke nadim patole duniya ke sirf ik ki yo piece de the only one aga khuma ta pata da khuda dar ta pata nishta چیزه در لکم فیلم جوڑ کم او دا گرمی گرمی مسالی پکی ور واچو بیا گورا گرمی مسالی؟ کم آن انکل گرمی مسالی خو خلق ترکار ایک یا چایی تو جور سٹوری یاده سٹوری او اغم دا پختو فیلم واتا جوک دا پختو فیلم اس آغا کمال تا رسیده لیده آغا کمال تا چی دا سٹورای پکی هیچ ضرورت نیشتا کمان انکل بغیر دا سٹورای فلم سنگا جوڑ دیشی فارمولا خورایی فارمولا دا پختو فلم چی دا کل راسی شروع شویده یو رایتر نومی سڑیلا سلور فلمو نور کی او ورطی پینزم فلم تی رو باسا آغای تی رو باسی باسا کمان انکل تا سی ٹوکی که گورا تا زمانا ٹول رازونا ماخ لکنا تلا دا دے پشکال کارغی استا ماما ڈی کے نادم پٹول دنیا کے صرف ایک کی یو پیس دے اونلی وان انکل فلم پریدا زمانا پلار نو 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 پلار پلار پاپا پاپا بلکہ پاپا پاپا آو آو پاپا پاپا لب دوبے کے پوخ ندے چی پوخ شی نو پوخ واہ سر زبردست مثال پوخ کمان انکل گورا خواه دا پریدا
फिल्म नहीं जोड़े मैं जोड़ाओ राजा यो स्टेज शो अरेंज करो कमान ताइडिया खादा स्टेज हमारा खोई खुबिया हमारा सवाल ची ड्रामा पर लिखू बचा गोरा खुरैया हाँ गोरा नमा खबर और चंदा से देखा ना चिता तो डी के नादिम सहकारी डी के नादिम पटोल दुनिया के सिर्फ एक ही यो पीस थे ओनली वन दस ड्रामा बदर लो लिखम दस ड्रामा च गुती बहुत सर उखरी आन जमा मतलब दादे नो नो अंकल नो माता रस्ता स्टोरे मालूम है दी बोले मो बच्चा खबर रखे तब बस ठीक दिनों प्यार बेसर पक्के ची क्लब से दर लेता ड्रामा लिखम कैंची क्लब ने पीजे में गुलसनम कैंची क्लब से तो ना पीजे में द टीवी द ड्रामो ना वाड़ वाड़ सीन ना कैंची की और द स्टेज ते दुमर उच्चता ड्रामो ली की दुमर उच्चता सम द मलंगानु कन्वी हर रंग हर मजा हर जाए कभी बची कम आन अंकल ता द स्टेज ड्रामे आइडिया में फखा दा ताबकू गुड वेरी गुड तब उस दासे कारो की چه ده ممی نبشل زر روپای واخلی او مال بیراکین نور زپوشا و زماکار تاوان خونه که کنه اصلا چه زغینه پیسه والا مو تاوان دی که نادم تا تسخ کاری دی که نادم پا طول دنیا کی صرف ایک یو پیسته دی اونلی ون او غم دیر سپیشل پلیز بیبی हरी अब सिर्फ 30,000 रुपए डेर के वीडियो सेंटर दे और प्यार डेर अरजाने खर्चे ही जमाना देखो दस वर्त वही वीडियो सेंटर ता खलक बस वही प्लीज डेर दगड़ी दुकान दे बेबे शेल जर में दर तवेली दी ची माम वह माम खा माम ये रखो बेब नरिशा माम तो शपितोतिया 1,000 रुपए दुकान दे ची दादा ता चावे بیبی نرختیا مام یارا که سطی با هم با که مفت گورو ریختیا وی نو دروغ سا بیا خو خده یارا زمان زیره نده تاسو تا دکار ویلی جا دی پلار مو گردی گانا تاسو با دکانداری که وی نو دا خلق بسا وی مام بیبی نرشا مام پلیز سشغل مونگل پکار دی کنا بس تو صرف 10,000 روپیه را کا بیا تا گورا ورکا کنا مام دی کیسے دی دکان کا زمان فاخ دیا بے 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 زینا زا ٹھیک دا سب آبا مام زندہ آباد دی بے درشتیا مام مام زندہ آباد संगे है माय चाइल्ड के ने तशरीफ के नाजी चे यस मैम बस पर देला रहते रे दम न मावे के आई मीन हम ओकरल मिरार जमा मतलब तेरा डेरा थैंक्स खब अंगला जाता सो को खुश देसी वतनी सुजा पके सडेस ज्यादा जमा बंगले तराशा और गोरा टोर सी जुना पके द फौरन दी बस मुंगला उस सुसरा गले का ना दे मेरात मतलब दा जे ला मौसम डेकोरेशन ना देकरे आई हेट दिस वतनी सी जुना समा ने देखो क्वालिटी है निष्ठा द फौरन सी जुनो डे स्टैंडर्ड भी असे स्टा हस्बैंड को फौरन के देखा ना जमा मतलब ते स्टा खावन को बाहर देखा ना आओ दुबई के सरकार के इंजीनियर दे हालत है इंजीनियर खुद जमा खावनम दे माँ खुद बागबानी टोल सीजन द बाहर ना राउंगती दे जमा हूँ दा ख्याल दे जबरदस्त ये लिस जोड़ कम अगर टोल सीजन पे राउंगाड़ा अब यहाँ माता हुआ है माते और डियर खा इंटीरियर डेकोरेटर मालूम दे दा बंगला बदला दा से खुले डेकोरेट कम चे हाँ ठीक था उस दा हुआ न सब चे पेट्रोली के रोडो फैशन दे
او ما کرا خو د چمچ نه والا تر کوکر پورې ټول سیزونه د فارن دي. او زه خو د چو پتې نه والا تر بسکټه پورې د فارن را غواړم. بس مونږ هم چې سره ورو سټ شو کنه. او یې چې نه ته میک اپ پخپل کې نه نه ته ما سره راځه بلکې تم راځه ینګ خزه آغا بیوٹی پارلر کے بدلا دس کلے میک اپ اور دس یخت سیٹ کم جی عمر بدے نورم لسکالا کم خکاری سنم سے دے السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام خوریا دا دے کینچی کلب سے السلام علیکم وعلیکم دا سٹیج ڈرامو بے تاج بادشاہ میرا بنگی میرا بنگی خدمت حکم خوریا کین خدمت دا دے یو ڈراما پکار ڈراما پکار تھا بچے دلو ایشا سکسما ڈراما ٹریجیڈی کامیڈی او کا ایکشن دا زما خرائے دے نشتر حال کی ڈراما کھول واری او سما ڈراما پکار دا سما او تا تا پتا دا چی ڈی کے نا دیم پٹول دنیا کے صرف ایک کی یو پیس دے دی اونلی وان یو ڈراما دا سر بل بالکل تیار پرتا صرف تڑکا اور کول دی ماسٹر پیس دے نام خدا ماسٹر پیس ما تا پتا تھا جس تا ماسٹر پیس ہم کٹ پیس ہوئی دا ٹی وی شلو ڈرامون آگا ٹوٹی بدے را گنڈی کڑی ہو آگا بدے وسر اکی مکڑی دیرا مننا دیرا مننا خدا ہنر خو ہر چال لور کنا دا ٹی وی سورلس ڈرامے میں قتلی دی آغا دا چاند چاند پی سنا میں تیرے راگستی دی چی ہوئے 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 دا رہتا ہو یا چی فیس بے سب رہ خلی بل چاہ دا پارا پینز زرا خود اخبال سرے تا دا پارا سلور زرا انکل ہاں گورا ما تستا ٹولی گوتی معلومی دی او تا تم پتا دا چی ڈی کے نادم پٹول دنیا کے صرف ایک کی یو پیس دی دی اونلی ون زیانا کت خپا کے گی نو دا زر روپے نورم در پا دی دری زر روپے برا کے خو پنزوز کارڈونا با ہم را کے بچی ری لوشا نو زمانی که چی پنزوز کارڈونا تال در کم پنزوز سیکیورٹی والا لا پنزوز حال والا لا پنزوز بجلو والا لا پنزوز ایکسائز والا لا دا خو پکے کلا چی ڈرامے سٹیج کے نو ددی سرکاری نو شکرانا خو پاور کے کلا بچے دی لوشا کم آن انکل خبر خلاص کا زور کا دریزر روپے اور کا میرا بنگی میرا بنگی میرا بنگی خان دا خیر سرا دا ڈراما بس سننا اور رضا کی تیار ہے پیسونا ٹول تیار دی صرف پلو کی گنڈل پاتی دی سلور پینزو رضو پس کا خیری برابر بائی کم ٹھیک دا خورے کمان اکر جسی نے ستاسو پر خوری بس ٹھیک دا تا دا سے اوکا چھ پدی ڈراما باندے دا اس نکار شروع کر بلکل بلکل مونگ در نزو زکر چھتا مونگ خنور کارو نمدی کنا زکر رہی ہے پاما خامو خدی یوں ڈی کے نادم پٹول دنیا کے صرف ایک کی یو پیس دے دی اونلی ون زمائی سبی ماشا ولینا ولینا پاپا خا دے خا بچے دلویشا
حاضر یم. ته چرته وې سهارا راسې؟ زه په چغو ستړی شم. اخر دا خلک به څه وایي؟ قربانې د نامې نه شم بی بی جی، خلک هیڅ نشي ویلې، ځکه چې خلک حیران دي. خلک حیران دي؟ خلک پریشان دي. خلک پریشان دي؟ خلک ګوتا پخولی دي بی بی جی. څنګه؟ ستاسو روب تا کنه، ستاسو دولت تا، ستاسو دبدبی تا. های های قربانې د نامې نه شم بی بی جی، پرون یو چلو شو کنه. بیا سې چلو شو؟ قربانې د نامې نه شم، ښځې راته وی چې د ورو د کتابونو به څه چل کېږي. ما ورته وی کمکلې، اے بے وقوفی، دا ته زما بی بی جی نه ده معلومه. سین سیلاب دے سین سیلاب. پیسے دے سمرا پکاری دی. خیر دے ہی دی کنا. اچھی راکے نو یو پیزا سوا خوچی. ہاں واخلا. خوچی زدر تا آوازو کم. نظر رازا. قربان دے نامی نشمو. بی بی جی خو تاسې کارو چې نن یو چلو شو کنه. خبر چلم شو؟ نه، هغه چل خو غری بی بی جی پرون شوی و. قربانې د نامې نشم، څه نامې ده دا چل نن شوی دی. خبایا داسې کارو کنه چې دا روانو نو ښځې را پسې چغه کې وی د ګلګلې پلاره. ما ورته وی چې ولې د ګلګلې مورې؟ وی د ګلګلې پلاره ګلګله نه جوزه ده. ما ورته وی چې د ګلګلې مورې ته ګلګله ستا کومه لور ده؟ قربان دې د نامې نشم، ولې بی بی جی دا زما هغه مشرۍ لور نه ده. د هغې نه د لږې کشرۍ نه لږه کشره ده، او هغه بیخي کشرۍ نه ده، د هغې نه د لږې مشرۍ نه لږه مشره ده. خو منځنۍ شوه که نه؟ نه نه، قربان دې د نامې نشم، ما هغه منځنۍ بله ده که ده، د هغې ګلپاڼه نامه ده. دا د هغې نه لږه کمه منځنۍ ده. تولی وودی کنا مال دا خوده او زامن دی اتا دی کنا مال دا خوده تول پینزل شو شاو زر دا ڈریور وردی باچه وان ناختا کی گی بی بی جی قربانی دا نامی نشم سنامی دا دا تشریف پچا توری بیوٹی پارل دا زو کنا آفرین ما د تلا دا وی چې تاسو لا الته تلل ضرور پکار دي، ځکه چې قربانې د نامې نشم څه نامې ده. شابه زر د ډرایور بدي واچو نه اخته کېږي، اخر د خلک به څه وایي؟ نه وردي خواچوم بی بی جی، خو یو کار دی. هغه ګلګله ناجوړه ده، ما وی چې لاره کې به مور ته لږې پیسې پرېږدم. ځاته روان خوشه که نه، پیسې به لاره کې ورکې. په پیسو خو زه تا نه خفه کوم، آخر نوکر دا چاہے؟ قربان دے نامے نشم زندہ باد، خدایا سخی بی بیانو لے جنتوں نہ ورکی. آمین. زبردست گانا میں جوڑا کا او دن دن کوئی چی وورن وا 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 چی ڈراما کو کنے سٹیج نو دا گانا او پکے خا ما خا میں مورا کم کم ان انکل ادا کرو پسے بنس و زمانا دا نہ خریات اکتران بکتران پری دا تے یو زل اعلان او کا د شپې به ته خوب مونږ کې دومره دا کاران دي ته وردا وره کمان انکل یو خو ته خبره وګړه ډیره کې خوریا خوریا ارمان ارمان دینو د باچیانو زمانه نه ده باچیانو گنه په دربارونو کې به باچیانو زما داخله د ملغلرو ډکوله د ملغلرو پوه شوې کمان انکل دا دې تی نه منی ته ډی کې نه دیم پټوله دنیا کې صرف اکی یو پیس دی دی اونلی ون خو افسوس چې چا نه پیژندو خیر سګانا ده سګانا ده ورا ورا ګانا ورا یرا ویم داسې
داسې دون چې کوم دی کنه کله کله جوړېږي غوښه باندی د نامې نشم زه دې بابا سره خبره کوم ته څوک یې او زه څوک یم قربان دې د نامې نشم دا سی وایا چې زه څوک نیم زه دیوالم یم زه منشی میم زه مالی میم مړی زه هر سار سه مزه دا هر سار سه زویا د خولې دا واګې دې لګې را کاګا ادری دیش کاله استادی کړی دا سلوی خزر صاحب می سره کړی دی استاد غون دې سروې ما نه دې کړې ګودا او مشرا کله دې سپینو ډکو خاطر دې نه وې کنه نو ما بتا ته ویلیو اخر زم د چا نو کریم یا لکا پری بچی ستې دا لکا تاسو کې ګورې بیا وې چې تاسو کې ته مې ونه وی چې زه دې بنگلی ڈرائیور جمع مالی جمع منشی جمع خان سامان دا جمع تفریق دے پریت کنے ددی کوٹے پزر بدے پتو ویسو کی تقسیم کم تما نبی جنے ما تری تیر شکالا استادی کڑی دا سلویخ زر سڑی میں بنی آدمان کڑی دی ویم ستا پشان سڑی میں ندلی دوی او کچھ باندے دا نامے نشم بابا تم وای کناستا چا صدا کار دے تا بنگلہ لے چالا وئی گلاپا کوز باند د نامی نشم وئی دا بنگلہ دا چا دا دا بنگلہ زما د بی بی جی لخا او زما بی بی جی زما بی بی جی تا تنه معلومه د خو یو گوی دے تا خدا ای تر خو خوگا فریدا زستا د بی بی سخریم او دای زید او مکه دی ولا نوی بابا جی کوز باند د نامی نشم سنام وی کشر خان خپلین دا څه کې ما دا سامان ما دا راکنا زه یې تنه نه راځي تنه نه وی وی دا څه شي دا ها نور تاسو ښه ښه زه ټیک ده را به شو او بابا ته اجی نه آغا مور دې څه شو مور مور خو زما مړه ده بابا تا کله کله ونه بختو نو زما رو خبره ولم نه خدای هم غرقه زما یې ګور مړه شو اډو زاړو خبر قدر نه شو این ګور دا ته څه بابا زه زه دا مې مور ده بابا جی مور کاسان چل دے جما دا چشمو دا
ولی بچه سه سوچ که بچه زه چې ځو خپل کلي ته د دې بنګلې دا هوا ما ته زهرجنه ښکاري نور خو خیر دی خو چې ته رانه خراب نه شې نه بابا مای سه سر نه کوي ته کومې نه مونږ د نوکرانو په کوټه کې غورځولي یو د خلکو نه پټ ساتي ما درته لی ویل بابا څه چې ځو څه چې ځو څه چې ځو بچی خپل کلي ته سامان تیاروم کیمرامن تا دوست تھا واقعا ویلی اس کو وعدہ لے سکتے ہیں تاشی بی جی بی جی سری قربان دے نامے نہ شمس نامے دا گاو بابا جی او کشت خان خو لاد لاڑ چتا سنامے دا کلی تا خوش ہو تر کو میں بامو دا خلق نہ پٹ ساتل کا پتہ لگے دلے وے نو دے خلق بس سوے ډیر اعلی ویم د یو لک روپو خبره دی وک د یو لک روپو ورک دا د اولډ فیشن خلق او دا بوډا نه دی والله دی خو زما بالکل نه دی خو خو چې کلم ملوشي د ځان نه پاتې کولا جوړ کړی دی نصیحتونه به شروع کی په آرام کې نه مړه کم آن انکل بالکل دی ټیک وی زما هم وسه نه لګي او بی بی نرشا مام زه خو به داسې بدې لګي دم لکه چې پماویم هر وخت ټکونه کول بس کلی ته بخرچه ورلیګو زکا چې که نه ورلیګو ته بیا ودا خلک سوي هی سوک سن شي ویلې ما ستا سواغه پوزیشن جوړ کړې ده هغه پوزیشن چې جواب نشتا آخر دی کې نادم په ټول دنیا کې صرف ایک یو پیس دی دی اونلی ون او اغم سپیشل رشتہ جمالا بچے تا کیمرا راوڑا دا پاپا تے دے کیسٹ ڈکو دا کور دا ڈیکوریشن دا پارا جس باہری نے سامان راو لی کی اس سے پیسی او ماما ہری اب تو لہر سمی فٹ کڑی دی بلی کمرا کی کم آن زما ہوئی اسو فرمیشنو دی آم با ریکارڈ کو او زمار تا دا غصوط ویما چکم لس زر روپو کی کی گی دا دو ور تا بایا زخو ہم سے بڑے نایم رضی ہے بلکل ماما ہری اب او درے گئی لکسا برو کئی اول بم ز پویوم نو هغه خبرې په کیسه کې کوي زکه چې ستاسو ټول فرمایشونه پوره کی کنه اخر ڈی کے نادم پټول دنیا کې صرف ایک یو پیس دی دی اونلی ون کم آن راځي زندہ باد انکل ګوره بابا ته مونږ سو سو زل ویلې دي چی رازا مونگ سر اوسے گا خو آغا مونگ لانا رازی خگو را دا ٹول سیزونو دیر زر رو لے گا چی بنگلا دا نمی سیزونو سر ڈیکوریٹ کو آخر دا خلق بسوی آخر کے در تا بیا ویما چی دا ٹول سیزونو دیر زر رو لے گا یا رخو تا دے خلقو دا خوے خانا خراب کی تا دیدو زدل تم خلاص نشو خو زه چې خدای چاته پېښه کړې نو ځان دې ورته مېښه کړې راځه راځه ها جو کمال خانا خیر وکي جو کیسټ دو کړه موتا فاتالا مولا پاتالا خو مولا پاتالا مونږ بور ملکونو ته بغیر د فرمایشونو نه نور څه نه راسي فرمایشونه راسي بس ها جو په خدای غر پر کې کو جو زما دغه مشرې ورور دی جو وې زه په کانال کې هوټل جوړو جو پیسے را واسطا ہائے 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 زخو دے سو یایم نا بے خیل سارا با سو یایم نا وکی دو موتا دا سے چلوی چے مو آدی یو کور کرا گختنا شوری کی مولا پارا کنا و چے خم بار بود کی و مول دا لیٹ پولی را نو وخری نو بیا این کور وو کی ہاں جو تا تا خم ما ویلی زمان زکی تراشا آتا واس خانا نو سنگا دیر شم آدی میرا زا کی کی ہاں چے دیر شم خاکمال خانا بڑا پکر سٹ کے تشائے وہ منکوں ہوئے کھا فرمائشو نا
فرمایشونه فرمایشونه ها کمال خانه جو واس بسه که واس بسه کن چه خدای چه تا پیخه که نوزن دار تا میخه مسوار لگم ده خویار دیو خبری غم دیره سره جو دستم و ده که سد که زمای اوخی را غلی ره او داسه معلومی گی چاگه ده خور و ده خورینو کورتنن سبازان را رسول دیو مارانو دا خونا خشوا خیر دهی پی کور که پی اسرائیو مشر وینو سه چلوشو پیجه دا مارانو تا خسه پیجنه تا پیجنه نکنه